کنه د لاین ډرایوران نه دي دا تیریږي چې دا ډېر بیا خلک دي پوه شولې لاین ډرایورانو ګورئ دا سړی چې تاسو خدایي خدمت دلته کوي تاسو نه سخت شکایت کوي داسې ورځ راغلی چې راغلی ولاړ هېڅ هم څه نه دي درکړي بیرته تللی یا داسې ورځ خو نه ده راغلی خدای درته راسي دا وخله دا زموږ له خوا به له خیره نن ویسې کور ته دغه 500 روپۍ به هم زموږ له خوا واخلي صحیح ده وروره ډېره مننه خدای مو آباد لري تا څه مجبوري ده بس کور کې څه شی نه ځي کور نه راځي داسې څه شی پیدا کېږي چې دلته راشي د ورځې 100 روپۍ ته کوې دغه میان به ویسه نن شپه به مور بیبي ته به دې ورکوې ما دونه پیسې وګټلې دونه میان مې پرې واخیستل تاسو ټول پرې وخورئ صحیح ده زه بچی راش زه نو السلام علیکم ورحمت الله دوستانو راغلي وو نن یو ځای کې مو خوراکي مواد توضیح کړ هغې ځای نه وروسته راغلو په نغلو کې مو خپله میان وخوړل دی سخت شوق راغلی وږي هم وو نو دا میان مې خوړل د دغه وخت کې د خوراک په وخت کې ماته یو فکر پیدا شو ځکه د میانو قیمت نسبت نورو شیانو ته که فکر وکړو لږ ذره پورته وي که نه نو داسې کورنۍ شته چې هغې به ډېر وخت د دې حتی هغه ذایقه به هم په ژبه نه وي لګېدلې نو ځان سره مې ویل را به شو دلته ډېر بهترینه میان دي که نه ګورئ خیر که یخچالي دي وطني خو به دی لري خو هغه بیخي به زیات ګراني ښه وطني هم شته مې دلته به لږ ځان سره واخلو که تاسو فکر کړی د کابل جلال آباد په لویه لار راځئ دغه ګولایانو کې یو کس ولاړ یا یو ځای کې یو سپین ږیری دی یو ځای کې ماشومان دي او دوه ځایو کې لږ به هغې ته ویسو او کور ته به یې ځان سره هم ویسي خبرې به ورسره وکړو چې دی سهار چې راځي په کم نیت راځي او د ورځې څومره دی ځان سره کور ته وړي داسې ورځ راغلی چې بیخي هېڅ هم کور ته ځان سره نه وړي دغه خبرې به هغې سره کړو زما د ویډیو هدف دا دی چې فقط چې کله تاسو هم په دغه لار باندې راځئ دغه خلک چې خدایي خدمتګاران ولاړ دي دی له یاده مو وباسئ نور به دا قصه د هغې له خولې هم اورو او تر اخر را سره اوسئ سمه ده راشئ دلته ما په ښولو ځای مو ګورئ حاجي ښه ستړی مه شې څه حال دی اوړي کې خو به ډېر خوشحاله او که ژمي کې څنګه ژمي کې بیخي به پاسېږي نه ژمي کې انشاءالله کوم ناست وي ښه به اګاو انشاءالله ښه کار مې او اوړي کې بیا څه خبرې اوړي کې مې کوي سهاره کې اوړي هغلته به لرې ناست یا شی به لرې ځای هوا ګرمه وي سمه ده ورور هغه زموږ میان تیار دي ستړی مه شې جوړ بخیر غاړه راکړه څنګه تکړه تازه په خیر یې ته راسه دې خوا راسه ما سره که دې خوا راشه ته څنګه یې طبیعت دې څنګه دی الحمدلله خپله څو ورځې کېږي چې دلته راغلی یې ولاړ یې دلته خو ما ډېر وخت کېږي چې راغلی څومره وخت یې کېږي بس څه وکړه تقریبا 2-3 کاله کېږي 2-3 کاله ته خو به یو پټه ماشوم وې بس و همداسې اوس ماشاءالله ځوان شوی څه مجبوریت دی چې ته کور پرېږدی راځې په دقه ځای کې شخ ولاړې ټول ورځ دا کې ولاړ چې ویم نه کېږي مجبوریت دې څه دی مجبوریت بس د سرپرست د کور څه نه وي بس بیا مجبوریت چې راسې که نه چا درته دا طریقه ښودلې چې راشي دلته ودرېږه ده کې به ماشاءالله دا طریقه خو ډېره پخوانه بس یو بل سړی راته هغه ته درېده بس کرا رابلد شول پوه شو هغه سړی څه شو هغه سړی اوس داسې چل ژمي کې یخ کې که نه راځي سپین ږیری ده سپین ږیری دی دا به راته ووایې چې 100 روپۍ د ورځې ګټې داسې بس 200 وي او نیم سل سي داسې ورځ راغلی چې راغلی ولاړ هېڅ هم څه نه دي درکړي بیرته تللی یا داسې ورځ خو نه ده راغلی خدای درته راسي شکر دی خدای راسي درس تعلیم هر څه پاتې نه درس ته خو ځم څه ټایم کې بس سهاري مکتب ته ځم اوس امتحانونه شروع دي ښه ماشاءالله مکتب نه چې راسم بیا دلته دلته راځي خدای خدمت هم دی او بس خیر داسې حالات راغلي چې ته دلته ولاړ نه حادثې شوي نه ولې نه سوي زه ولاړم یم سوي دي چې نه یم ولاړ سوي دي نه داسې مطلب دا دی چې ستا درېدل درته ډېر سخت هغه دی ضرور دی ولې نه ضروري هغه ده چې زه ولاړم یم که نه د لاین ډرایوران نه دي دا تېرېږي چې دا ډېر بیا خلک دي پوه شولې لاین ډرایورانو ګورئ دا سړی چې تاسو خدایي خدمت دلته کوي تاسو نه سخت شکایت کوي
وای دا چې دا ډېر داسې خل دي نو څه رقم خل دي په داسې خلک چې یو ته ورته ګوشه سه یې راواوړه که نه یو مغه هغه موقع سې واوړي شاته پسې 14-16 دانې نور هم راواوړي بس لاره چې کلکه بنده کړي بس بعضې خلک د مریض لري بعضې دې پوسې مشکل لري سړک هم مشکل لري بس دوی له لاس دوی یو بې نوبتي وکړي غونډه لاره بنده کړي ټول لاره بندې ټول خلک په تکلیف کې مهمه خبر دا ده ګوره دا سړی خدایي خدمتګار دی سهار نه راځي چاته نه وایي چې څه راکړه چاته خو دې نه دي ویلي چې څه راکړه نه داسې خبره کوي بس تاسو خدمت ته دلته ولاړ چې تاسو تېرېږي او پوهېږئ چې وس مو کېږي زړه کې مو چې هر څه لاس راوباسي دې سړي ته یې ورکړئ ویې نازوئ دا ماشوم دلته راغلی دی اوس ماشاءالله ځوان دی خپل درس هم وایي همت هم کوي د خلکو خدمت هم کوي په کار راته داسې ده چې خدایي خدمتګاران ونازو دې خوا راشه نه باد ګوري نه باران ګوري باران کې هم ولاړې و باران وي واوري باران بس دی صرف فقط ولاړې د اواز کډې پته نه زه نن راغلم غواړم چې داسې کم اندازه یو څه ورته ورکړم میان تاسو ته مې ویلې که نه هغه میان به درته ورکوم دی به کور ته وړي د شپې نن خوري دا وخله دا زموږ له خوا باندې خیره نن ویسې کور ته صحیح ده او ولا دې خوشحال لره ته چې دومره خدمت کوې په تا باندې افتخار کوو دغه 500 روپۍ به هم زموږ له خوا واخلي صحیح ده وروره ډېره مننه خدای مو آباد لره خیر اوسي اوسانو بیا هم وایم دا خلک همیش نازوي ځکه دی چې دلته ولاړي د حادثاتو مخه نیسي دغه لاره چې خلاصې زه وایم چې اکثره د دې برکت دلته ترافیک نشته دا سړی هم ترافیک دی او هم داسې وایي چې خدای خدمتګار دی دا شخصي ترافیکان دي دا ماشونه چې لري داسې دلته ورور ټکر وسي ټکر سي حادثې ته کله راشي چې باران سي بس ورو موټر ته لاس وکړي وتښتي بیا بس موږ ته دا لاره بندي را پاتې موږ یې نو خلاصوي بس لګی چاته وي دې خوا راسي چاته وي خوا لاړ سي کور دې چیرې دی کور په چرخي اړه چرخي کې ده ښه الله دې خوشحال لره ډېره مننه فقط د یو تشکري په خاطر باندې دلته راغلو تاسو سره ودرېدو ډېره مننه السلام علیکم السلام علیکم څنګه درېږې ته خو یو پټه ماشوم یې که نه مجبوری ده د مجبوری د تا چې شي مجبوري ده د تا څه مجبوري ده کور نه ورانېږي ته خبر را سره وکړه څنګه کور نه همداسې راځو پوه نه شم د تا څه مجبوري ده بس کور کې څه شی نه ځي کور نه راځي داسې څه شی پیدا کېږي چې دلته راشي د ورځې 100 روپۍ ته کوې څونه 1.5 ته خو به ټوله ورځ شخ ولاړې شخېږي نه خې د درد نه کوي بلد شوی اوس داسې ډریوران چې څوک راشي پیسې درکوي درته لسګون شلګون ورکوي دغه میان به ویسه نن شپه به مور بیبي ته به دې ورکوې ما دونه پیسې وګټلې دونه میان مې پرې واخیستل تاسو ټول پرې وخورئ صحیح ده زه به چې راش زه نو ته کومه ګولۍ کې ولاړ اوسې ښه دغه په مختلفو ګولیانو کې ولاړ کېدای شي تاسو کتلي خو مونږ ته خبر دا ده چې اوس ماښام دی کورو ته ځي نو ټول مې په یو ځای کې پیدا کړ دغه میان به ته هم ویسې کور په سرپرست هم وې ښه دا به ته هم کور ته وې صحیح ده داسې به ووایې نن مې پیسې ډېرې ګټلې میان مې پرې واخیستل ټول یې وخورئ صحیح ده خدای په امان السلام علیکم